واړه ناست یو په سوچونو کې جانان وایي ته په ښار کې زه په غرونو کې جانانا دواړه ناست یو په سوچونو کې جانانا او په ظاهره که د یو بل نه جدا یو خو نږدې یو سره زړونو کې جانانا ډېرو درنو ښاغلو راغلو مېلمنو السلام علیکم دا زما اوله سپرلنۍ مشاعره ده او اولنۍ سپرلی دی چې په افغانستان کې مې ولیده نور سپرلي چې دي د ټول ژوند سپرلي مې پاکستان کې تېر کړي دي او دلته مې دونه مشاعرو کې ګډون نه ده کړی نو دا نن سپرلی د دې کال سپرلی غواړم چې دې نه د سولې غوښتنه وکړو که ستاسو اجازه وي نو د سولې په موضوع به یو څو ټکي ستاسو وړاندې کړم او هیله کوم چې ستړي راسره نه شئ او یو بخښنه به غواړم چې زما ژبه م لږ مهاجرت کې لږه بدله شوې ده که نه نو ډېره بخښنه به غواړم او ډېره هڅه مې کړې چې خپله ژبه صحیح پښتو ته راولم وایي موږ سوله غواړو کړو د سولې ارمان من سوله غواړو کړو د سولې ارمان په زړه کې نه لرو نور مورې ارمان وایي موږ سوله غواړو کړو د سولې ارمان په زړه کې نه لرو نور مورې ارمان پسرلی راغی ټول ګلان تازه شول زموږ په باغ کې ټول مارغان تازه شول وایي پسرلی راغی ټول ګلان تازه شول زموږ په باغ کې ټول مارغان تازه شول هر څه تازه شول ته تازه شولې هر څه تازه شول ته تازه نه شولې مورې خندا نه شوې وږمه نه شولې مورې ته ووایه چې ولې ژاړې مورې ته ووایه چې ولې ژاړې پر تاسو شوي دي یې غلې ژاړې نه په قلاره باندې ناسته کوې او نه په قلاره باندې لاسته کوې بچیو خواندم نو څنګه خواندم زه په کوم ډول په کوم رنګ وخواندم دې پسرلي زما خندا وړوه چې د سولې دا هوا وړوه زه خو هم داسې پسرلی نه غواړم چې لباسي وي وایي زه خو هم داسې پسرلي نه غواړم چې لباسي وي رنګیني نه غواړم سپرلی دلته د سولې راشي تورې هم راشي هم راپورې راشي وایي زما په خاوره باندې څه کېږي دا وایي زما په خاوره باندې څه کېږي دا ژاړم ځکه چې ښه نه کېږي دا یو زوی مې پاسېږي خپل ورور مړ کړي یو زوی مې پاسېږي خپل ورور مړ کړي دواړه یو بل د بل په تور ور کړي او د بچي وینه مې توهېږي ولې لکه اوبو غوندې بهېږي ولې او منم دا وینه یې قدردانه نه ده زوی ورته وایي منم دا وینه یې قدردانه نه ده مورې بیا هم دومره ارزانه نه ده دا وینه ګوره په ډالر خرڅېږي دا وینه ګوره په ډالر خرڅېږي دا په سپین زر او په سره زر خرڅېږي او دا په سپین زر او په سره زر خرڅېږي او خورې سپرلی دی خو سپرلی به راشي ستا شهید شوی ګلالی به راشي تا حوصله وبایله جاړې ځکه تا حوصله وبایله جاړې ځکه مرګ د خدای نه دا صاف غواړې ځکه خورې او مورې په همت اوسېږئ د خپل بچي د زړه طاقت اوسېږئ د خپل بچي د زړه طاقت اوسېږئ او پلار جانه وایي پلاره ټوپک دې زوی له ولې ورکړې پلاره ټوپک دې زوی له ولې ورکړو د ښامار ټک دې زوی له ولې ورکړو ولې کتاب مړ شو قلم مړ شو ولې کتاب مړ شو قلم مړ شو که د ضمیر په هر قدم مړ شو پلاره قلم ورکړه کتاب ورکړه ورته تربیت ورکړه حساب ورکړه ورته تربیت ورکړه حساب ورکړه او ځوانانو اخره کې تاسو نه غوښتنه وایي ځوانانو خپله حوصله مه بایلئ ځوانانو خپله حوصله مه بایلئ د وطن خاوره یو سره مه بایلئ وطن وساتئ پرې ننګ وکړئ د هر دښمن سره مو جنګ وکړئ او د هر دښمن سره مو جنګ وکړئ وایي نن پسرلي ویل چې سوله راوړم پسرلي راته بیا وویل وینن پسندی وای چې سوله راوړو
هم یې بیتول راوړم ما ترېنه وپوښتل رښتیا وایې ما ترېنه وپوښتل رښتیا وایې ته که بیا دروغ وایې خطا وایې ته سپرلي ویل نه ما قسم کړی دی سپرلی ویل نه ما قسم کړی دی دا ځل مې سولې ته قدم کړی دی زه به مزړونه هم ټکور کړمه بې کوره خلک به ټکور کړمه او کونډې یتیم ته هم پناه به شمه کونډې یتیم ته هم پناه به شمه د هر مظلوم د زړه دعا به شمه او په دې وعدو یې ډېر خوشحال شومه زه په دې وعدو یې ډېر خوشحال شومه زه په ټوپونو شوم بېحال شومه او سپرلیه خیر ده موږ له سوله راوړه سپرلیه خیر ده موږ له سوله راوړه سوله لرو خو لږه نوره راوړه دې شته سولې موږ ناشکري نه کوو که نه وایي سپرلیه خیر ده موږ له سوله راوړه سوله لرو خو لږه نوره راوړه او د هیبت زړه کړه په خندا سپرلیه د هیبت زړه کړه په خندا سپرلیه هیبت لپاره شرنا سپرلیه هیبت لپاره شرنا سپرلیه ډېره مننه ډېره مننه خوشحال